وي بعض خلق جمعتونو كي چه ناسي نو دا خفي دا قرآن کريم طرف تا غزي مصاحب چه کم پراتي جمعت كي اپا الماري كي اگا پا راحل كي پراتي غده و دا خفي وغزي نو دا خفي غزول ديتهم كي دا جائز دي او کنا او مطلب دا غد داني چه دا قرآن بيادبیو كي سکا پسا پکار دی او با دیسی سلی رد پکار دی یعنی ویلو تا پکار دی او کنه جواب دا خبر یاد کهی چه ومن یعظم شعائر الله اللہوی سوک چه دا اللہ دا دین دا نخو تعظیم که و قدر که فا انها من تقوی القلوب دا دا زلون تقوی دا دین داری دا او دا اللہ دا دین پا نخو که چه قرآن کریم نینو بیاو بگی سی صحابه قرآن دا اللہ دا دین پا نخو که دا یو نخد او چی دخپل رب تعظیم که دا غد خبرو بم تعظیم که او چی دخپل رب قدر که نو دا غد خبرو بم قدر که دا غد کتاب بم قدر که قرآن کریم تخپی غزول دا دا عدب خلاب تی هر خبر که سوک دانو چی تما توس بلکل او خایا چه کمزی کی دلیل دی سراغل دی چه قرآن تخپو مغز و گره شریعت کی باز خبری عامی اگلان دیر مسئلی راش نو عام اللہ منگتا دا عدب خولی چه دا اللہ دا دین دا نخو قدر کوئی او عدبی کوئی دا عدب دیر دا قرآن قرآن ترب تخپی غزول دا عدب خلاف خبری دی نو چه لچا نیت برابری یعنی نیت دانه چه دا قرآن سپکاوی ہو کی او دے قرآن تخپی غزی نو کاری غلط تے یعنی دا عدب خلاب تے نو پکار او کچر تا نیتی دائی چی دی کلام سپکاوے کے نو بیخو کافر کی گئے ولی عزو باللہ بیدکی چی انم الاعمالو بن نیات او چی کل سو کوئی نی پا جمعات کی او غد اخپی غزی ہو لی ناکتا نصیحات کرو او یادا قرآن دا گئے دا مخنے لڑی کوئے قرآن دا مخنے دا پروت تے مصحف دا مصحف روالا بل زکی کئے دو کی اوکار کوئے یا خود دیتو ہے جی خبیر اٹھولے کہ یا ترہ ہو لگے دا قرآن دا مصحف روالا بل زکی کئے او کچر تے زمون مخنے تا قدر من سڑے کینی چی منگے عزت کو منگ بدا گئے دی خلی تے دا خبی ہوگا زو نا گئے زو نسنگ دا اللہ کلام تے سڑے خبی گا زی اگر یو سڑے بخفو بانی دردونی مشر دے بیمار دے سا خبر آنے دا خو کوشش بیادا پا کار دے چی دا خفی دیسی جی کی وغزی چی مخامق ہوتا مصحف نہیں پروت یا طول جماعت خوردین انے اڈک چی ہر جی کی مصحف پروت دے بیادی زالا دیسی جی اگوری چی مخیتا مصحف نرازی دا اللہ دا کلام عدب پا کار دے رو رکتا دی بیان تا توجہ ورکنو دی رب خی دا کمی مسئلی چی بینی که دا هر سن زیادی قیمتی دا ازدکول پکار تی نو پکار دادا چی دیسی کستا نصیحت تکڑی شی او یا دیسو شی یا تی اگا مصحف لری که او دا قرآن ادب دی چی اگا قرآن تا مخفی نگزی ما قبله ندویلی نا ما خود قبلی مسئلی ندوین کری ما مسئلہ سب ہے نور مصحف تا خطا پوس نو دیو سوال کی چی قبلی تا خپی مخکول سنگلی نو قبلی تا گور خپی غزول چی تا دا حرم نبحری کعبی نلری دیکی سا عرج نیشتی زکر چی با دی سا دلیل نیشتی کو چی کعبی سر خوا کی او کعبت اینی نو بید عدب تا قازدار چی خپو تا مخازو کی چی مخامختا هر چی دا لری نیو نو منگ دا کعبی یعنی جہت تا مخ کو و سوک دا ویلیشی چیز بلکل سو فیصد زمان مخ دا کعبی دیوال تا دے منگ آگا طرف تا مخ کو کم طرف تا مخ کو دا کعبی طرف تا طرفی دا گا دے نو عام اوقاتو کی چی سڑے لری
قبلتك في غزه ولدك سحرج نشي زكي بديس دليل نه راغلي دمني او ندا بي دي بي دا الا دا كي وسره حرم كي ناسي كعبه تو مخامخ تا نيج دي دنو دي تيم كي بیا ادب داده جي سره خپي و نه غزي اگر كه چا خپي و غزه ولي پدي ګلنګاري گي نه مته سو گنج بس خبري دي سي چا گد ادب پوري تعلق ساتي او غره نه غره سره تعلق ساتي من په دې څو ګناګارول نه شو چې موږ څه دلیل نشي چې ګناګارې کو خو دومره ویلې شو چې د ادب خلاف ته یا غوره طریقه نه ده یا ښه طریقه نه ده دغه ویلی شو. خدای ورور سوال کړی دی وی په یو جومات کې الماریانې پرتې دي هغې کې قرآنونه ایښودل کېږي او بیا دې جومات تر دې الماریانو ضرورت نه وي نورې جوړې شوې او یه جماعت تنگ دینوس دیس رسک ولی شو بلزی تیوڑی شو جواب پا دیوار امام اخی میں سو پیری خبر کردی دی چی یو شی چی وقف کردی شی دا اللہ پا نم نو دا تا نقل کولی شی چی کل دل تا زورت ختم شی دیسی زی تا چی اگر دی دا پارا مناسبی خو پا شرط دی چی کم زی دا پارا وقف شوی دی چی ال تا دا دی زورت نور پاتی نش لکا د جومات قالینونه د جومات قالینونه چې دا وقف کړی شي او بس خلک دي چې کې جيره جومات قالین درواله کور کې به خور کو یا د سعود عرب نه رواغه سوجې د سجې کې ملاو شو جومات قالین د پروت رواغه سو کور دی وړي ته د جومات ته پر وقف شوی دی د جومات ته پر وقف شوی چا چې دا قالین غستو هغه د الله لپاره غستې چې دا په جومات کې نو که چرته یو جومات ته ضرورت پاتې نه شو د قالین یا د الماری یا د سپیکرو یا د بل شي دا به ته روالې نو بل جومات له به یې ویسي ځکه چې هغه خو د یو خاص هغه دپاره وقف کړی قدیسې نه کېږي یاره بل جومات کې م ضرورت نشتي او یا ماډل یې زوړ دی یا لږ خراب شوی دی څه ورسره وکړو نو بیا که خرڅېږي خرڅېږه چې خرڅې کړو هغه پیسې راواله په دې جومات کې ولګو نو که خرڅې کړو او پته یې در خرڅ کړو لکه و جومات والا لګیا دي چې شیخ خرڅې او پته یې در خرڅ کړو به استعمالوو ځکه تا ته په پیسو اخیستی دي هغوی ته پیسې میلاو شوې هغه پیسې چې میلاو شوې هغه پیسې به دوی په هغه جومات ولګوي نو یا خو هغه ځي ته یې نقل که چې ضرورت یې دی که ضرورت بل ځای کې نه راپېښېږي یا مناسب نه وي د ده نقل کول نو بیا خرڅې کړه او دغه پیسې په جومات ولګوه دا په هغه وخت کې چې کله د جوماتونو یو داسې اداره نه وي چې خیال یې ساتي لکه زموږ په ملکونو کې داسې اداره نشته خو دلته شتي لکه ادارة الشؤون چې کوم د دوی شؤون المساجد او د دې خیال ساتي الحمدلله دا یو دا ملک چې داسې غوړ زیړ دی نو دغه ډېر اسباب دی او دا چې دوی د الله د کورونو خیال ساتي د یو اداره ده پوره هلته پوس کوي راځي ګوري خرچې کوي په جوماتونو ته ګورې دې جومات کې موږ ناست یو که نه دا یخ سیان ده پاسته قالونه ده رڼاګانې چېرته چا دلته کپړه ګرځولې چې اندر ټولې د بجلۍ د بیل دپاره یا د اوبو دپاره دې نه موږ خبرې کوم نو د هر څه د حکومت د طرف نه دي او زموږ د جوماتونو حال ته وګوره لاړ شه بیا موږ سوال کوو چې ولې موږ داسې یو ولې زموږ ژوند کې برکت نشته دوه درې جوماتونه پوره کیلی نشي ساتلی پوره کیلی دوه یا درې جوماتونه نشي ساتلی د هغې دپاره به چاندې او د هغې دپاره جاقې او بیا ما وی بل ورځ 50 روپۍ درکړې وې تا څه کړې هغو ته ما ورسره خپلې 40 روپۍ ملګري کړې وې او دا به د الله د کور په باره کې خبره روانې چې ته خپل کور د بیل دپاره موږ چانده کړې دیسې یا چې ته کور دپاره م چاته سوال کړی نه وایي دا به زه د مټو په زور کوم زما کور زموږ د کور نه زیات قیمتي هغه د الله دا کور دی زموږ د کورونو د هر څه زموږ نه پاتې دي د الله دا کورونه دا باقي دي که به عبادت کېږي د قیامت پورې نو دا ملک خبره مې دا کوري چې دا ملک داسې غوړ زیړ دی او برکتي دی که نه الله دې پکې نور برکت واچوي نو دا کې ډېرې وجي دي یو وجه هغه دا ده چې دوی د الله د کورونو خیال ساتي د هغې تپوس کوي
امام دلتا سوکتے گور دی امام تا پوس کی امام سوکتے موزن سوکتے عقیدے صدا سو گڑ وڈ نکی چاہتا غلط مسئلہ بیان نکی آئے دے پا ممبر کی پا محراب کی دا ودری دول لائق دے او کنا امتحان تیری آئے دے دا درس ور کولو لائق دے او کنا ذکر ملک دا سے برابر روان او زمانگا گا کی سشتی شروع تلتا دا بیان رازاو شروع کوا یو رس پکی تلی گیا اسا بلز دا ترزویو لرا والا بیاو لخبر رو را والا بلز پکی بیا نصبی کے روا بیا کا طبیعت تیر گروڑو یو ٹالاو تاو چاو زمو جماعت تسوک دی سر رازی دا قصہ ختم ہو شو دیسے پکی نہیں دیشوی تالی چولی دا اللہ کور تا زکی چی زمان دا خلقو سر وران دا نو دی کور تا بند رازی دا اللہ زکی چی دا منگ جوڑ کلے او کل سوشی لکا طول جماعت کی لس کسان دی او دوی دیو بس اوران شو نو دو قدمه کی اقبل زان لبل جماعت جور کی دا اس دلتا لکا دا اللہ دا کور سوچ نده یا چی خلق راشی و منزنو کی با دلتا مسئله دا پختو روانه دا دا زمان جماعت دی دا دا غوی جماعت دی نو بیا گورا مزه سکی دری پا یو جماعت کی ولار دی شپک پا بل جماعت کی ولار دی دا جماعت خوبا جور کی بیا با ساتی سوک نیو میاش خودوی گرم گرم دی میاش باچی ترالی جماعت شڑ پروت دی بجلی نیشتی و بنیشتی قالیون نیشتی خواهوی پختو کولا نو دا اللہ دا کورونا دا دی خیال ساتی دا دی حفاظت کول نو اس کے چر تا دی سی ادارهی چاگا دا جماعتونو خیال ساتی نو بیا اداره پوش و کاری پوش و تو تا خبر اوک بیا خودی راسانه دا کنه تا غیداری تا ہوا ہے رب منگسر دی سیده چی جماعت کی منگسر الماری پرتی دی یا جماعت کی منگسر قادیون ندی یا کتابون ندی او زورت و تا نیشتی بس اداره بخفل کار پوئی گی اگر برائشی کدا بل جماعت توڑی کدا خرسی کدی سرار سکی او کنی اسے اداره نی نو بیدگا طریقہ دا کم چی لکسات مخیمہ ذکر کرد